د ننګرهار د کوټول صالح په غصیمو کې چې په خاپه کې وسلواله ډلو پراخورلار او زئی خلک ترې کډه شوی په دې وروستیو کې د افغان دولت په ملاتړ د ولسی پاتنونو په پا حالو زالو د مخالفینو لشتونه پاکی شې ودي یادوسي متا د کډوالو بیر تراستنېدل دلته د خلکو په ژوند مثبت اغیز کړي خلا هم د دې سم اوسیدونکو د مخالفینو بیاراتک اندیښمن کړي دي دویله دولت ا دخه همکاري او ملاتړ غوښتنه کوي دا وسات خو پدی باندې خځه کوي <applause> چې واکانو مساملې ته بغا خزړه وریو پدی د اناپل به موږ دغه نه کیږي واکانش بیا دلار شي بیا موږ به سمغه سي لا تر روان دا سه څوک راته وښو کنه پوسټلاري شي واکان bari کورا شي واکان موږ نه چې بیا غلار شي بیرته موږ لا لا تیرینې چې موږ به سي ډیر رسیدل موږ د کومدنه د توکو کو چې موږ خوده تاسوره ولادي او ته د موږ سره وس ولادي خو موږ له دا توجه موکا چې زموږ د ژوند او د د ژوندګي مخمر جوړکه چې زمنګ د بچو عمرې ډوله په خپل کور کې پیاده شي او دغه لط مانبل زیاله بیا د هجرت له مجبورانو شو او زمنګ ملاتړ نورم کويو کی چې موږ بیرته چرته لا نه شو موږ هجرت له مجبورانو شو په خپل وطن کې مشپی وشي لبلې خو ول سی پاتون کوونکې وای چې د مخالفینو د ناوړه اعمالو په وړاندې په شخصي امکاناتو پاتون کړي د غوستا سداول خط پوسټه نه تاسو سره خبر کوم ټکټ په ول سوال کې د طالب او د دایش د ناوړه عملونو سره سم موږ په سون کړه ده په شخصي ټوپک په شخصي کارطوس په شخصي امکاناتو زموږ قوم زموږ له سنور را پاتې دي خو ميدان سره دا چې د بل ځخه خلک راغلي او دلته وغږ شو نو په دې دغه کې مونږ د کوټ خلکو کوټ قوم پوه شو چې دا خلک ظالمان خلک دي دوبسې موږ په څو نوکړو همدار از د کوټوله سوالې ولا سوال سید رحمان محمد وای چې دلته د خلکو ژوند عادي حالت ته ګرځیدل او اوس خلک په نورمال ډول خپل ژوند پر مخوړي نن الحمدلله په دغه خلکو باندې مرخه ته لیدل دي د دوی سترګو خانه دي او دوی ارطړ خپل روزمره روزگار کې کار کې د خپل مزاج او طبیعت مطابق خپل ورځانه کارونه مخته بیي د نننګر هارکوټ او حسکه میناغه ول سوالی دي چې لا هم د دا دایش او وسلوالو طالبانو لږ واخ سره مخ دي خو پر وړاندې ول سی پاتونو او د افغان ګډو ځواکونو عملیاتو خلق راتلون کې تیاوڅ هلمن کړي دي خلق له روانو عملیاتو خوخ دي او دوام یې په دغسمو کې د بشپړ امنیت په پا پالن سي حبیب الله لورن انکاس ریډيو ټلویزیون کوټ